نن زه ډیر افسوس کوم چې زموږ وسایل ټول لوټ شوي دي او غږ نه کوو. قبایلي علاقې ټولې معنا په خپل وطن کې موږ مسافر شوي وینه وطن تللي. پښتونخوا ملي عوامي ګوند 13 ورځ بنو کې د عبدالصمد خان چکزی سلور سلوشتم تلین په مناسبت یو غونډه کړي چې پکې د ګوند مشرانو او غړو ترڅنګ د سیمې مشرانو او ځوانانو هم ګډون وکړ. ویناوالو عبدالصمد خان چکزی په ژوند او مبارزه تفصیلي ویناوې وکړې. دوی موجوده صورتحال او پښتون قام ته ورپېښه ستونزو باندې هم خبرې وکړې او د واکمنو نه یې د پښتنو او قبایلو حقونو غوښتنې کولې. مو ته مرکزي حکومت نه غواړې، مو ته صوبایي ګورنمنټ نه غواړې، مو ته هغه مراعات روکا، ګیس په مات شي روکا، د کلاس فور نه کاری په مات شي روکا، مو ته نه سہولتې په مات شي غوښت سو غو روکا. چې مثال پارا باوري پی دې ته ون کړن د میر د وطن دغه مزدیرون وګینه او کو چې ځن په پینځه پینځه لا کاری پیه ټول اورز مزدیر په ژوند کو چې مشوم راوځي سبوخت دې مارکیټ تاوري ژوند په وشي چې کار بشلا د زراوري پیه مولینه خراب شي د کندوري مې خراب شلې. مو د سره سره ګوند وطن، مو ته دمر غنی وطن شي دوه دې مډډی نه ملاوي شي. مو ته ته تعلیم نه شروع کوي، مو ته ته هنر نه شروع کوي، مو ته روزګار نه شروع کوي، مو ته د امن نشره کوي. سمام تا په وطن باندې خوان نه بدو، ما تا خپل پارټي نه پزندو، ما تا خپل ملي ملي رهبر پسې نه جو. خدای پاک او تا ته ش سباون ولا کدار کې تا خپل باندې اراده نه کړې. موږ ډېر سیاسي غلطۍ نه کړې دي، اوس په کار نه دي سیاسي غلطۍ نه وکړو. دا غونډه پر مهال د ګون مشرانو وویل چې پښتون قام باید خپل اتلان یاد وساتي او د دوی اهداف او تګلار خپل کړی چې ځوان کول تای هم ور پګوتا کړی. عمر دراز وزیر، مشال ریډیو، بنو.